السلام عليكم مينوالو، سينجا تاسو خي ومد دي تاسو بخي مينوالو. زما دا طرفا بيا ټوپک مارتا يو پیغام، دا کنزل پیغام نه دي، دا سي پیغام دي. پیغام دا دي چې پرون مستا دا کور نه یو کس ټارګټ کړي دي، او هغه سوک ستا مور، سوک ستا مور. دي نه پس کتا بیا فالتو روستنګ وکو، او پاغي کې دي یا لیشا یا زو یا دې دا اوشا ټارګټ کو، نو بیا خطه پوی چې زب بیا سکو ما، زب بیا دا کو ما چې دا دیری نه بدلا غم مړ مړی نه دی، اچ مړ شوی دی ا پخوانی ستا پړ نیکو نیکو دا بدلا بیا روبا سما. دینه دا خرا چې پویا شا کنه پویږي، نو بس بیا دی الله ملشا، بیا زما اوستا یو جنگ دی. زب دا نه ویما چې ته سړی او کته خزه، خو زما و بیا تا سره خپل یو جنگی، یو خپل عمل به مې د سری وي. ولی چې ته زما هغه بد مه یادوه، زه به ستا هغه ښه نه یادومه. پوه شوئ؟